نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد من قتل النفس بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا صدق الله العظيم زمونګه د ډي پي او سه 400 جناب عرفان الله خان په هدايات باندې په ضلعه 400 کې د منشيات فروشانو او د مجرمانو اشتهاري د گرفتاره باره کې کمپین شروع دی په دغه سلسله کې 400 سرکل چې کمندونو ډېره کامیابی ترلاسه کړي خو بازي په دې کې داسې ملزمان دي چې اغه د میډیا مخکې راوستل چې کمندونو ډېره ضروری او لازمی دي په دې کې ناړمنه چې کوم ولاړ دي ستاسو مخ ته عادل ولدي مبارک شاه ساکنه سردریاب ګل آباد د په مقدمه علت 569 مورخه 16/10/2014 په جرم 324/34 او مقدمه علت 408 مورخه 5/5/2018 په جرم 302 کې د تناسیټه مطلب د چکمندنو پټ ګرځید خو پولیس چکمندنو خپل انفارمران د پسې خوار کړي او الحمدلله دینن ستاسو دوړان د چکمندنو په اتکړو کې ولاړ دي او دته به ان شاء الله د خپل کړو سزا ملاويږي د چې کم قتل کړي د هغه سزا به تا ان شاء الله ملاويږي دغه رنګ ورپسې د بل ملزم دی چې دی خو ولار دی واصف ولدي محمد جان سکنا قاضي خیل کورونا 400 د دې باره کې چې کم دن موږ ته په سټیزن پورټل باندې یو کمپلینټ ملو شو چې د کم اوخیو نو هغه وی چې زما خور د نن تقریبا په 2012 کې مړکړی دا او تر اوسه پورې کوم دې نه دی گرفتار شوی په هغه کمپلینټ باندې موږ فوري طور اکشن واخیست او د دې باره کې کوم دې موږ معلومات وک د پسې کوم دې موږ وګرځیدو الحمدلله د پولیس له خوده پاک په ګوت ورکو نن ستاسو دوړان دغه دی ولاړ دی د خپل خزه کوم دې نو پانی سکړی و او بیا چې کوم دې د خلاف دا مقدمه رجستر شوی و نو دا ملزم ستاسو دوړان دی ولاړ دی گرفتار دی څنګه چې په قران او په حدیث کې د نشې ممانعت راغلی دی چې دا نشه چې کوم دنو خشې نه دي او دا چې کوم دنو شیطانی اعمال دي دغه نشئی چې کوم ستاسو دوړان دي ولاړ دي سجاد ولد لالزاده سکنا رجړ فاطمه خیل د چې کوم دې نو د نشې د پاره د خپل خزینه پیسې غوستي او غیر سره چې کوم دنو په جګړه باندې او بیا دونه په تیش کې راغې چې خپل وړو کې ماشوم د غېږې زوی پاغه باندې چې کوم دنو ډېر غوسینه ګرمه وبو واړولې نو دا هغه ظالم سړی دی چې ستاسو دوړان دي پات کړو کې ولاړ دی او د ته په خپل کړو سزا ملاويږي نو د خلاف چې کمندونو باقاعده تور سره تفتیش شوی دی زمونږ تفتیشي افسرانو چې کمندونو ډیر د مهنت نه کار اخیستې لري زمونږ ایسي چو سه به زمونږ سب انسپکټر جهانگیر خان دوی چې کمندونو موږ سره په دې کمپین کې شانه بشانه لګیا دي زمونږ ټول سټاف چې کمندونو په دې کوشش کړي چې کم کمزه کې هم چا سره ظلم وشي چې موږ فوري تور چې کمندونو التزام اورسو او دغه ظالمان چې کمندونو د دې ګروانونو ته موږ خپل لاسونه ورسو ام پېښه خلکو ته زمونږ د طرفه دا پیغام دی چې دوی چې کمندونو په خپل کړو باندې ستومانه شي او راشي د قانون تخپل ځان اواله کی او د خپل جرمونو نه توبه تایب شي نوې کال له خپل زندگی د چې کمندونو اثر نو نیوي شروع کی او سونه جرمونه چې کوي دغه جرمونه توبه تایب شي او د الله د رضا د پاره دی خپل زندگی د نبی علیه الصلاۃ والسلام د طریقو د الله د احکاماتو مطابق تیرول شروع کی نو ان شاء الله دای چې کوم جرم کړی دغه سزا به ته ملو شي زیاته به دې سره نکیږي زما د ټولو دا پیغام دی چې توبه تایب شي او خپل نوی زندگی شروع کړئ.